د ولس زور او د محسن داوړ پیاوړی هوډ نن وکولی شول چې محسن داوړ بیرته راخوښه شوې. په سلامونه مه هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د مطلب د شریکېدو نه مخکې دغه ویډیو راسره تر پای وګورئ چې محسن څه رقم راخوښی شو. پاکستاني پولیسو د پښتون ژغورنې د غورځنګ مشر نیولو کېدو وروسته د یاد غورځنګ ګڼ نور غړي هم تېره ورځ نیولي وو. په نیول شوو کسانو کې چې د پښتون ژغورنې د غورځنګ مخکښ غړي محسن داوړ هم شامل وو. راپورونه وایي ولسي حرکتونو پاکستاني حکومت په ویره کړی او دې ته یې اړ کړی چې ریاست محسن داوړ بیرته خوشی کړي. خو بل لور ته د پښتون ژغورنې د غورځنګ یو مخکښ غړي ثنا اجاز وایي پاکستاني حکومت د پښتون ژغورنې د غورځنګ 9 غړي بیرته خوشی کړي دي. نوموړی وایي په خوشي شویو کسانو کې چې محسن داوړ هم شامل ده. دا کسان تېره ورځ اسلام آباد کې د یو لاریون پر مهال پاکستاني پولیسو نیولي وو. د یاد غورځنګ غړی وایي چې ریاست د ظالم او جبر په یې له خپلې مبارزې په شا نه کړي، لا به یې نور دوی ته غښتلي کړي او مخته به ولاړ شي. د دې غورځنګ یو بل مخکښ غړی علي وزیر تېر ماښام له یو نامعلومه ځای رسنیو ته په مرکه کې ویلي دوی هوډ پیاوړی ده او ورځ تر بلې به نور هم پیاوړي شي. علي وزیر وایي پښتانه د ویرې خلک نه دي او په نول کېدو سره به هیڅکله هم ونه یېرېږي. یو ځل بیا لر او بر پښتانه د پاکستان پر حکومت په غوسه شوي او لامل دا ده چې پاکستاني حکومت څو ورځې وړاندې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون ونیو. له پښتون سره د نوموړي کې د هغه نور شپږ ملګري هم نیول شوي وو، خو پولیسو هغه خوشي او منظور پښتون له ځان سره ساتلی ده. په ټوله نړۍ کې د پښتون نیول کېدو په ملاتړ ډېره ورځ لاریونونه ترسره شول. ان نړیوال غبرګونونه یې هم له ځان سره درلودل. خدای دې وکړي چې محسن داوړ همدا رقم خوښی شوی ده او منظور پښتون دې هم خوښی شو. ستاسو خواږه کمنټونه زه غواړم. که ویډیو مو خوښه شوی نو راسره لایک او شریک کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر سئ نو د المار پولیس یوټیوب چینل حتما د سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مل شاخ وخت درته غواړم.